یو خبره هر خرکوس د کړې د ادبی ډیره مات هر دوس راجک شي دلته دا چیغې وایي چې یو د اردو سرباز د امریکایانو رانیولی او ورته ویلی چې لاس ما اچوه. د اردو سربازانو دلته ډېر بهرنیان مرداړ کړل. د هغه یو سرباز چې تر ګریوانه یې نیولی و د هغه سرباز وار ډېرو سربازانو واخیست. دومره تا نه دي وژلي لکه دغو سربازانو چې مرداړ کړل. ته به څه وخت د عبدالسلام ضعیف د پرتوک پښتنه له پنجابه کوې؟ که ته چېرته افغان یې، ته چېرته مسلمان یې، د تا یو مبارز یو داسې طالب خو دې راجک شي، دومره غیرت دومره ایمان دې تیر کړي، داسې د پولیس مخ باندې راشي چې ته د امریکا طاقت لرې، ته د 30 ملکو دعوه کوې چې دغو ته ما ماتې ورکړې ده. ته دومره طاقتور یې، دومره زورور یې، ته چېرته دا پنجاب د تا بادار نه یي، دا پاکستان د تا بادار نه یي، ته د پاکستان یو بې درشي عسکر نه یې، د تا د مور مېړه نه یي طالبه، ته ولې غلی د پاکستان په مقابل کې ولې خپل غږ نه شې پورته کولی؟ په کونړ باندې د توغندي دغه پاکستان راولي، د 80% خاورې وارث ځان بولي، یو خرکوس داسې نه یایي دا پاکستان داسې پاکستانه ولې؟ ما ته تکړه یې که چېرته دلته یو سړی د خپل فوج، د خپل وطن، د خپل نظام په ملاتړ مبارزه کوي، هغه ته یایي چې افغانستان ته راسه، سر درنه پرې کوم. آیا د خپل فوج، د خپل نظام، د خپلې خاورې دفاع کول کوم جرم ده، کوم کفر ده چې ته خلکو ته اختارونه ورکوې؟ او ته دومره دوس یې، دومره بې غیرته یې، دومره بې پښتو یې، دومره بې ایمانه یې. زه چې په تا باندې دا ټاپې لګوم چې ته د پاکستان یو بې درشي عسکر یې، زه ثبوت لرم که ته چېرته د پاکستان یو بې درشي عسکر نه یې، ولې غلی ته د پاکستان په مقابل کې؟ که هغه د تا په هېواد باندې توغندي راولي، ته غلی نه په ټویټر پاڼه، نه په فیسبوک پاڼه، یو مبارز د تا نه راجګېږي، یو مبارز د تا دې ته نه یي تیار چې ووایي چې یاره پاکستانه دا خو ته ظلم کوې، که نن نه یي سبا، که سبا نه یي بله ورځ، خو به یوه ورځ دا د ما هېواد ده، دا د ما خاوره ده. زه په منحیث د یو افغان یایم چې د دې عبدالسلام ضعیف پښتنه که ښه و که بد و، که د تا حکومت و که د هر چا حکومت و، دا د افغانستان یو سفیر و، یو افغان و چې وخت مې راغی والله دغسې د له سفیر نه پرتوګ وکاږم لکه د ما له یو افغانه دسې پرتوګ وکېش. طالبه ته ولې غلی؟ طالبه زه چې په تا باندې دا ټاپې لګوم، په دې دلیل یې در باندې لګوم چې ته یو سپی یې، زه په جاره باندې یایم چې مرګ په امریکا، مرګ په دا ټولو کفارو. ته که رښتیا پښتون یې، رښتیا افغان یې، لس ملته د دې پاکستان خلاف خبرې وکړه. که ته د پاکستان سپی نه یې، لس ملته په لوس مخ په لوسه کیمره باندې راسه، دلته په خپله سټوډیو کې کښېنه، د پاکستان ظلمونه بیان که طالبه، چې زه دې ومنم، زه درته تسلیم شمه چې ته یو خود مختاره سړی، د تا د پاکستان د تا ته معاش نه راځي. ته دومره نه شې کولی چې لس ملته ته د دې مور د مېړه خلاف خبرې نه شې کولی. باید د اشرف غني مېرمن یاده یې، هغه ته ښه تکړه یې، وزیر دفاع ته توهین کوي، ارک ته توهین کوي، زما ټولی اردو باندې د کفر ټاپې لګوي، د ما په مبارزینو باندې ټاپې لګوي، د ما په عالمانو باندې ټاپې لګوي. یا دا ډالري ملا ده، دا پلانکی ملا ده، دا ډینګی ملا ده. یو سړی د نبی کریم صلی الله علیه وسلم په ممبر درته ناست دي، په قرآن درته ثابت کوي چې ناروایې، له دې مکې نه، له دې د دنیا ټولو عالمانو، د حرمین شریفې نه غږ در باندې وسو چې طالبه غلط یې، ګرم یې، ناروایې. لیکن دا ټول تا ته کذاب و نصاب ښکارېږي. یو دا د مور مېړه دا پاکستان ته په حق بولې، د دې معلومه ده چې ته د دې سپی ستا د مور مېړه ده، دا پاکستان. راځم د تاسې موضوع ته، چې تر څو دا اولس راجګ نه شي، تر څو دا اولس د دې طالب خلاف غږ پورته نه کړي، اولاد او حکومت داسې ظلم شروع نه کړي لکه طالب یې شي کوي، چې دغسې خلک حلال نه کړي لکه بله ورځ چې په مړینې په تبرګو باندې وویل، چې په ژوندونه یې دغسې په دا سر سر په تبرګو ووایي، داسې دغسې ظلم شروع کړي، دغسې یې حلال کړي لکه تاسې چې حلال کړي. تاسې ګورئ چې دلته سوله راځي که نه راځي. طالب په خپله باندې تاسې ته تاسې په پښو کې توپک ږدي که نه ږدي. طالبانو چې کوم ظلم په دې افغانستان کې وکړ، د دوی سره که څوک لږ کې ناروا وکړي، دوی چیغې ونارې شروع کړي. ما والله بلا که په هغو خلکو ډېرې په زړه سوځېدلی، هو چې په ژوندونه یې دغسې په تبرګو والي وای، ما به منلی و چې یاره سربازانو د مور شیدې هم سر. هغه خان ولي چې په پکتیا کې د بند ساتونکی و، د مچلغو د بند ساتونکی و، نه په صفریه کې و، نه په صفر دو کې و، نه د کوم کافر نه مخې ته روان و، نه شاته روان و، دغو د ایران منډي دلالانو په 82 باندې وویست. آیا دا بند اسلام ته خطر و؟ آیا دا بند چې جوړېده دا افغانستان ته خطر و؟ دا د پښتون کام په ګټه نه و؟ د افغانستان ته یې کوم تاوان رسېدلی دی بند چې ته د بند ساتونکی رانیسې په 82 باندې یې ولې؟ ته بیا ځان ته افغان یې، ته بیا ځان ته مسلمان یې، ته بیا ځان ته پښتون یې. د ما وسم په خپلو خبرو ولاړ یې، مخکې مې هم دغه ویلي دي چې تر څو دا نظام، دا حکومت ظلم شروع نه کړي، طالب سوله نه کوي. والله بالله چې دا څومره بندیان یې پرېښول، ظلم یې وکړ له دې ولس او له دې ملت سره. بالکل افغانان باید مخکې مو دا سل وارې دا خبره کړې ده چې تر څو هغه عالم چې زموږ د کلي د بانډو خلک په ده پسې نیت تړي سي، نیت مې کړی په دې حاضر امام پسې، اول د خپل کلي، د خپل ولسوالۍ، د خپل ولایت هغه عالم د خپل ولس مجرم ده چې هغه حق ویل نشي کولی، بیا هغه ملک د خپل کام مجرم ده
هغه په خپل کام باندې دا غږ نه کوي چې راپاسئ په دې طالب پسې، راجک شئ په دې طالب پسې. طالب له کفارو سره اوس سوله کړې ده، په جاره باندې دلته ویلي دي چې موږ به په دوی باندې ټک نه کوو. آزاد دې ګرځي وروره، چې له ما سره جنګېږې نو د تا مرګ ماته روا ده. دا اردو دا نظام سل وارې دا خبرې ما مخکې کړې دي چې که څوک د دې اردو خلاف خبره کوي، څوک د دې ملي اردو خلاف وي، هغه د ټول افغانستان خلاف ده. دا اردو د یو کام نه ده جوړه شوې، دا ملي اردو داسې نه ده چې خالي پکتیاوال دي پکې، لا خالي ننګراریان دي، لا مزاریان دي، لا وروره هلمندیان دي. د افغانستان د ټولو قومونو دا یوه اردو جوړه شوې ده چې څوک له دې ملي اردو سره جنګېږي هغه د ټول افغانستان د ټولو قومو دښمن ده. او چې ته د ټول افغانستان د ټولو قومو دښمن ته په کور کې ځای ورکوې، د تا مرګ داسې روا ده لکه د یو لیونی سپي. لیونی سپی چې کله لیونی شو، له مرګ نه علاوه د هغې بیا بل علاج نشته. که چېرته دا قومونه په طالب پسې راجګ نه شي، که راجګېدای نه شي، ورسره جنګېدای نه شي، ظالمه په کور کې خو ځای مه ورکوه. څه خیل د تا ضمیر دا څه خیل تا ته اجازه درکوي چې ته یو داسې سړي ته په کور کې ځای ورکوې، یو داسې سړي ته ته په کور کې شپه ورکوې، ډوډۍ ورکوې، چای ورکوې، چې ته په دې باندې ښه پوهېږې چې دا سړی چې دا اوس ما مخې ته ډوډۍ شي، دا زه دته طالب او ملا او پلانکۍ پلانکۍ لقب استعمالوم، دا به سهار چې څنګه د ما د کوره ووت، دا به زما په مسلمانانو باندې جنګ کوي، زما سړک به راته ورانوي، زما پوهنتون به راته ورانوي، او زما د دې وطن افغانان سربازان به در ته شهیدان کوي. نو له دې نه مخکې چې ته طالب مړ کړې، د طالب نه مخکې د هغه سړي مرګ بالکل روا ده. را دې شي، زه نه عالم یم، هېڅ کوم داسې علم نه لرم چې په دوی کې ځان ته عالم یایي، په دوی کې ځان ته پوه یایي، هغه دې راشي ما ته دې ووایي چې د دې سړي مرګ نه ده روا. والله بالله مرګ یې داسې روا ده لکه د لیوني سپي چې یو سړی په دې ښه خبرې چې دا به سار زما افغانان راته وژني، زما سربازان به راته وژني. د طالب نور کوم کسب ده؟ طالب نور څه شی کوي په وطن کې؟ د طالب یوه شنه ونه تاسې ماته راوښئ چې په افغانستان کې لګولې، یو متر سړک یې ماته راوښئ، یو د خدای پاک کور ماته راوښئ چې طالب یو جومات جوړ کړی. هر هغه سړی چې د طالب ملاتړ کوي، لا د طالب د اخباره مبارزه کوي، لا طالب ته وایي چې دا افغان ده، هغه خو دې دلته راشي پرته له کنځانه، پرته له دې نه چې سر درنه پرې کوم، الله لوم دي، پرته له ټاپونه چې هله ته ملحد شوی، ته پلان کیسه وایې په سپینو مسلمانو د کوپر ټاپې لګولو نه علاوه، د طالب چې څوک ملاتړ کوي، را دې سیدی دې ما ته ووایي چې د طالب ما ته دا خیر رسېدلی چې د طالب له مدرسې نه، د طالب له جومات نه، د ما زوی ورور د قرآن حافظ راوتلی ده، د ما زوی ورور کاري راوتلی ده، د طالب په شپخانه کې د ما د مور و پلار علاج شوی ده، د طالب له پوهنتون نه د ما زوی انجینر لا ډاکټر را فارغ شوی ده، د طالب په جوړ سړک باندې زه خپل ولایت ته په دومره وخت کې رسېږم. طالب کوم خیر تا ته رسېدلی ده؟ او بیا په دې نظام کې، په دې فوج کې، په دې اردو کې سیدان دی پکې، د قرآن کاریان دی پکې، حافظان دی پکې، له تا نه د ښه پلار زمن په دې اردو کې دی، ته څه خیل ورسره جنګېږې؟ بیا طالبه، تا ته سل وارې ما مخکې ویلي دي، تر قطره پورې ما په تا باندې دا غږ کړی ده که ته چېرته افغان یې، ته چېرته مسلمان یې، ته چېرته ځان ته افغان یې، ته خو یو دومره افغانیت خو ته ثابت کړه چې د تا دا ټول چې په افغان یوه خبره هر خرکوس ده کړې ده. بیا د بي ډېره مات هر دوس راجک شي دلته دا چیغې وایي چې یو د اردو سرباز د امریکایانو رانیولی او ورته ویلی چې لاس ما اچوه. د اردو سربازانو دلته ډېر بهرنیان مرداړ کړل، د هغه یو سرباز چې تر ګریوانه یې نیولی و، د هغه سرباز وار ډېرو سربازانو واخیست، دومره تا نه دي وژلي لکه دغو سربازانو چې مرداړ کړل. ته به څه وخت د عبدالسلام ضعیف د پرتوک پښتنه له پنجابه کوې؟ که ته چېرته افغان یې، ته چېرته مسلمان یې، د تا یو مبارز یو داسې طالب خو دې راجک شي، دومره غیرت دومره ایمان دې تیر کړي، داسې د پولیس مخ باندې راشي چې ته د امریکا طاقت لرې، ته د اته څلوېښتو ملکو دعوه کوې چې دغو ته ما ماتې ورکړې ده، ته دومره طاقتور یې، دومره زورور یې، ته چېرته دا پنجاب د تا بادار نه یي، دا پاکستان د تا بادار نه یي، ته د پاکستان یو بې درشي عسکر نه یې، د تا د مور میړه نه یي طالبه، ته ولې غلی د پاکستان په مقابل کې ولې خپل غږ نه شې پورته کولی؟ په کونړ باندې د توغندي دغه پاکستان راولي، یا اتیا فیصدي خاورې وارث ځان بولې، یو خرکوس داسې نه یایي دا پاکستان داسې پاکستانه ولې؟ ما ته تکړه یې که چېرته دلته یو سړی د خپل فوج، د خپل وطن، د خپل نظام په ملاتړ مبارزه کوي، هغه ته یایي چې افغانستان ته راسه سر درنه پرې کوم، آیا د خپل فوج، د خپل نظام، د خپلې خاورې دفاع کول کوم جرم ده، کوم کفر ده چې ته خلکو ته اختارونه ورکوې؟ او ته دومره دوس یې، دومره بې غیرته یې، دومره بې پښتو یې، دومره بې ایمانه یې، زه چې په تا باندې دا ټاپې لګوم چې ته د پاکستان یو بې درشي عسکر یې، زه ثبوت لرم که ته چېرته د پاکستان یو بې درشي عسکر نه یې، ولې غلی ته د پاکستان په مقابل کې؟ که هغه د تا په هېواد باندې توغندي راولي، ته غلی، نه په ټویټر پاڼه، نه په فیسبوک پاڼه، یو مبارز د تا نه راجګېږي، یو مبارز د تا دې ته نه یي تیار
چې وایي چې یاره پاکستانه دا خو ته ظلم کوې که نن وي سبا که سبا نه وي بله ورځ خو به یوه ورځ د دې د دې دا د ما هېواد ده دا د ما خاوره ده زه په منحیث کې یو افغان یایم چې د دې عبدالسلام ضعیف پښتنه که ښه وو که بد وو که د تا حکومت وو که د هر چا حکومت وو دا د افغانستان یو سفیر وو یو افغان وو چې وخت مې راغی والله دغسې د له سفیر نه پرتوګ وکاږم لکه د ما له یو افغانه دې چې پرتوګ وکېش طالبه ته ولې غلی طالبه زه چې په تا باندې دا کاپې لګوم په دې دلیل یې در باندې لګوم چې ته یو سپی یې زه په جاره باندې یایم چې مرګ په امریکا مرګ په دا ټولو کفارو ته که رښتیا پښتون یې رښتیا افغان یې لس ملته د دې پاکستان خلاف خبرې وکړه که ته د پاکستان سپی نه یې لس ملته په لوس مخ په لوسه کیمره باندې راسه دلته په خپله سټوډیو کې کښېنه د پاکستان ظلمونه بیان که طالبه چې زه دې ومنم زه درته تسلیم شمه چې ته یو خود مختاره سړی د تا د پاکستان د تا ته معاش نه راځي ته دومره نشې کولی چې لس ملته ته د دې مور د میړه خلاف خبرې نشې کولی باید د اشرف غني مېرمن یادوې هغه ته ښه تکړه یې وزیر دفاع ته توهین کوې ارګ ته توهین کوې زما ټولې اردو باندې د کفر ټاپې لګوې د ما په مبارزینو باندې ټاپې لګوې د ما په عالمانو باندې ټاپې لګوې دا ډالري ملا ده دا پلانکۍ ملا ده دا ډینګۍ ملا ده یو سړی د نبی کریم صلی الله علیه وسلم په ممبر درته ناست دي په قرآن یې درته ثابت کوي چې ناروا یې له دې مکې نه له دې د دنیا ټولو عالمانو د حرمین شریفې نه غږ در باندې وسو چې طالبه غلط یې ګرم یې ناروا یې لیکن دا ټول تا ته کذاب او نصاب ښکارېږي یو دا د مور میړه دا پاکستان ته په حق بولی د دې معلومه ده چې ته د دې سپی ستا د مور میړه ده دا پاکستان راځم دې تاسې موضوع ته چې تر څو دا اولس راجګ نه شي تر څو دا اولس د دې طالب خلاف غږ پورته نه کړي اولاد حکومت داسې ظلم شروع نه کړي لکه طالب یې شي کوي چې دغسې خلک حلال نه کړي لکه بله ورځ یې چې په مړینې په تبرګو باندې وویل چې په ژوندونه یې دغسې په دا سر سر په تبرګو ووایي تاسې دغسې ظلم شروع کړي دغسې یې حلال کړي لکه تاسې چې حلال کړي تاسې ګورئ چې دلته سوله راځي که نه راځي طالب په خپله باندې تاسې ته تاسې په پښو کې توپک ږدي کوي نه ږدي طالبانو چې کوم ظلم په دې افغانستان کې وکړ د دوی سره که څوک لږ کې ناروا وکړي دوی چیغې ونارې شروع کړي ما والله بالله که په هغو خلکو ډېرو په زړه سوځېدلی هو چې په ژوندونه یې دغسې په تبرګو والي وای ما به منلی وو چې یاره سربازانو د مور شي دیم سر هغه خانولي چې په پکتیا کې د بند ساتونکی وو د مچلغو د بند ساتونکی وو نه په صفریه کې وو نه په صفردو کې وو نه د کوم کافر نه مخې ته روان وو نه شا ته روان وو دغو د ایران منډي دلالانو په اشتادودو باندې وویست آیا دا بند اسلام ته خطر وو آیا دا بند چې جوړېده دا افغانستان ته خطر وو دا د پښتون کام په ګټه نه وو د افغانستان ته یې کوم تاوان رسېده دی بند چې ته دې بند ساتونکی رانیسې په اشتادودو باندې یې ولې ته بیا ځان ته افغان یې ته بیا ځان ته مسلمان یې ته بیا ځان ته پښتون یې د ما اوس هم په خپلو خبرو ولاړ یم مخکې مې هم دغه ویلي دي چې تر څو دا نظام دا حکومت ظلم شروع نه کړي طالب سوله نه کوي والله بالله چې دا څومره بندیان یې پرېښول ظلم یې وکړه دې ولس له دې ملت سره بالکل افغانان باید مخکې مو دا سل وارې دا خبره کړې ده چې تر څو هغه عالم چې زموږ د کلي د بانډو خلک په ده پسې نیت تړي سي نیت مې کړی په دې حاضر امام پسې اول د خپل کلی د خپل ولسوالۍ د خپل ولایت هغه عالم د خپل ولس مجرم ده چې هغه حق ویل نشي کولی بیا هغه ملک د خپل کام مجرم ده چې هغه په خپل کام باندې دا غږ نه کوي چې راپاسئ په دې طالب پسې راجګ شئ په دې طالب پسې طالب له کفارو سره وس سوله کړې ده په جاره باندې دلته ویلي دي چې موږ به په دوی باندې ټک نه کوو آزاد دې ګرځي وروره چې له ما سره جنګېږې نو د تا مرګ ماته روا ده دا اردو دا نظام سل وارې دا خبرې ما مخکې کړې دي چې که څوک د دې اردو خلاف خبره کوي څوک د دې ملي اردو خلاف وي هغه د ټول افغانستان خلاف ده دا اردو د یو کام نه نه ده جوړه شوې دا ملي اردو داسې نه ده چې خالي پکتیاوال دي پکې لا خالي ننګراریان دي لا مزاریان دي لا وروره هلمندیان دي د افغانستان د ټولو قومونو دا یوه اردو جوړه شوې ده چې څوک له دې ملي اردو سره جنګېږي هغه د ټول افغانستان د ټولو قومو دښمن ده او چې ته د ټول افغانستان د ټولو قومو دښمن ته په کور کې ځای ورکوې د تا مرګ داسې روا ده لکه د یو لیوني سپي لیونی سپی چې کله لیونی شه له مرګ نه علاوه د هغې بیا بل علاج نشته که چېرته دا قومونه په طالب پسې راجګ نه شي که راجګېدی نه شي ورسره جنګېدی نه شي ظالمه په کور کې خو ځای مه ورکوه څه خیل د تا ضمیر دا څه خیل تا ته اجازه درکوي چې ته یو داسې سړي ته په کور کې ځای ورکوې یو داسې سړي ته ته په کور کې شپه ورکوې ډوډۍ ورکوې چای ورکوې چې ته په دې باندې ښه پوهېږې چې دا سړی چې دا اوس ما مخې ته ډوډۍ شي دا زه دته طالب او ملا او پلانکۍ لقب استعمالوم دا به سهار چې څنګه د ما د کوره ووت دا به زما په مسلمانانو باندې جنګ کوي زما سړک به راته ورانوي زما پوهنتون به راته ورانوي او زما د دې وطن افغانان سربازان به در ته شهیدان کوي نو له دې نه مخکې چې ته طالب مړ کړې د طالب نه مخکې د هغه سړي مرګ بالکل روا ده رادسې زه نه عالم یم هېڅ کوم داسې علم نه لرم چې په دوی کې ځان ته عالم یایي په دوی کې ځان ته
پوی هغه دې راشي ماته دې وایي چې د دې سړي مرګ نه دروه والله بالله مرګ یې داسې روا ده لکه د لیوني سپي چې یو سړی په دې ښه خبرې چې دا به سار زما افغانان راته وژني زما سربازان به راته وژني د طالب نور کوم کسب ده طالب نور څه شی کوي په وطن کې د طالب یوه شنه ونه تاسې ماته راوښي چې په افغانستان کې لګولی یو متر سړک یې ماته راوښي یو د خدای پاک کور ماته راوښي چې طالب یو جومات جوړ کړی هر هغه سړی هر هغه سړی چې د طالب ملاتړ کوي لا د طالب د اخباره مبارزه کوي لا طالب ته وایي چې دا افغان ده هغه خو دې دلته راشي پرته له کنځانه پرته له دې نه چې سر درنه پرې کوم الالوم دي پرته له ټاپونه چې هله ته ملحد شوی ته پلان کوي شوی په سپینو مسلمانو د کوپر ټاپې لګولو نه علاوه د طالب چې څوک ملاتړ کوي را دې سیدی دې ماته ووایي چې د طالب ماته دا خیر رسېدلی چې د طالب له مدرسې نه د طالب له جومات نه زما زوی ورور د قرآن حافظ راوتلی ده زما زوی ورور کاري راوتلی ده د طالب په شپخانه کې زما د مور و پلار علاج شوی ده د طالب له پوهنتون نه زما زوی انجینر لا ډاکټر را فارغ شوی ده د طالب په جوړ سړک باندې زه خپل ولایت ته په دومره وخت کې رسېږم طالب کوم خیر تا ته رسېدلی ده او بیا په دې نظام کې په دې فوج کې په دې اردو کې سیدان دي پکې د قرآن کاریان دي پکې حافظان دي پکې له تا نه د ښه پلار زمن په دې اردو کې دي ته څه خیلور سره جنګېږې بیا طالبه تا ته سل وارې ما مخکې ویلي دي تر قطره پورې ما په تا باندې دا غږ کړی ده که ته چېرته افغان یې ته چېرته مسلمان یې ته چېرته ځان ته افغان یا یې ته خو یو دومره افغانیت خو ته ثابت کړه چې د تا دا ټول چې په افغان یوه خبره هر خرکوس ده کړې ده بیا ادبي ډېره مات هر د اوس راجک شي دلته دا چیغې وایي چې یو د اردو سرباز د امریکایانو رانیولی او ورته ویلی چې لاس ما اچوه د اردو سربازانو دلته ډېر بهرنیان مرداړ کړل یوه خبره هر خرکوس ده کړې ده بیا ادبي ډېره مات هر د اوس راجک شي دلته دا چیغې وایي چې یو د اردو سرباز د امریکایانو رانیولی او ورته ویلی چې لاس ما اچوه د اردو سربازانو دلته ډېر بهرنیان مرداړ کړل د هغه یو سرباز چې تر ګرېوانه یې نیولی و د هغه سرباز وار ډېرو سربازانو واخیست دومره تا نه دي وژلي لکه دغو سربازانو چې مرداړ کړل ته به څه وخت د عبدالسلام ضعیف د پرتوک پښتنه له پنجابه کوې که ته چېرته افغان یې ته چېرته مسلمان یې د تا یو مبارز یو داسې طالب خو دې راجک شي دومره غیرت دومره ایمان دې تیر کړي داسې د پولیس مخ باندې راشي چې ته د امریکا طاقت لرې ته د 38 ملکو دعوه کوې چې دغو ته ما ماتې ورکړې ده ته دومره طاقتور یې دومره زورور یې ته چېرته دا پنجاب د تا بادار نه یي دا پاکستان د تا بادار نه یي ته د پاکستان یو بې درشي عسکر نه یې د تا د مور میړه نه یي طالبه ته ولې غلی د پاکستان په مقابل کې ولې خپله غږ نه شي پورته کولی په کونړ باندې د توغندي دغه پاکستان راولي یا 80% خاورې واري ځان بولې یو خرکوس داسې نه یایي دا پاکستان داسې پاکستانه ولې ماته تکړه یې ماته تکړه یې که چېرته دلته یو سړی د خپل فوج د خپل وطن د خپل نظام په ملاتړ مبارزه کوي هغه ته یایي چې افغانستان ته راسه سر درنه پرې کوم آیا د خپل فوج د خپل نظام د خپلې خاورې دفاع کول کوم جرم ده کوم کفر ده چې ته خلکو ته اختارونه ورکوې او ته دومره د اوس یې دومره بې غیرته یې دومره بې پښتو یې دومره بې ایمانه یې زه چې په تا باندې دا ټاپې لګوم چې ته د پاکستان یو بې درشي عسکر یې زه ثبوت لرم زه ثبوت لرم که ته چېرته د پاکستان یو بې درشي عسکر نه یې ولې غلی یې ته د پاکستان په مقابل کې که هغه د تا په هېواد باندې توغندي راولي ته غلی یې نه په ټویټر پاڼه نه په فیسبوک پاڼه یو مبارز د تا نه راجګېږي یو مبارز د تا دې ته نه یي تیار چې ووایي چې یاره پاکستانه دا خو ته ظلم کوې که نه نو یي سبا که سبا نه یي بله ورځ خو به یوه ورځ د دې دا د ما هېواد ده دا د ما خاوره ده زه په منهاج کې یو افغان یایم چې د دې عبدالسلام ضعیف پښتنه که ښه وو که بد وو که د تا حکومت وو که د هر چا حکومت وو دا د افغانستان یو سفیر وو یو افغان وو چې وخت مې راغی والله دغسې د له سفیر نه پرتوګ وکاږم لکه د ما له یو افغانه داسې پرتوګ وکېش طالبه ته ولې غلی یې طالبه زه چې په تا باندې دا ټاپې لګوم په دې دلیل یې در باندې لګوم چې ته یو سپی یې زه په جاره باندې یایم چې مرګ په امریکا مرګ په دا ټولو کفارو ته که رښتیا پښتون یې رښتیا افغان یې لس ملته د دې پاکستان خلاف خبرې وکړه که ته د پاکستان سپی نه یې لس ملته په لوس مخ په لوسه کیمره باندې راشه دلته په خپله سټوډیو کې کښېنه د پاکستان ظلمونه بیان که طالبه چې زه دې ومنم زه درته تسلیم شمه چې ته یو خودمختاره سړی د تا د پاکستان د تا ته معاش نه راځي ته دومره نه شې کولی چې لس ملته ته د دې مور د میړه خلاف خبرې نه شې کولی باید د اشرف غني مېرمن یاد یې هغه ته ښه تکړه یې وزیر دفاع ته توهین کوي ارک ته توهین کوي زما ټولی اردو باندې د کفر ټاپې لګوي د ما په مبارزینو باندې ټاپې لګوي د ما په عالمانو باندې ټاپې لګوي دا ډالري ملا ده دا پلانکی ملا ده دا ډینګی ملا ده یو سړی د نبی کریم صلی الله علیه وسلم په ممبر درته ناست دي په قرآن یې درته ثابت کوي چې ناروا یې له دې مکې نه له دې د دنیا ټولو عالمانو د حرمین شریفې نه غږ در باندې وسو چې طالبه غلط یې ګرم یې ناروا یې لیکن دا ټول تا ته کذاب او نصاب ښکارېږي یو دا د مور میړه دا
دا پاکستان ته په حق بوله د دې معلومه ده چې د دې سپي استاد مور میړه ده دا پاکستان راځم د تاسو موضوع ته چې تر څو دا ولس راځګ نشي تر څو دا ولس دې طالب خلاف غږ پورته نکي اولاد او حکومت د شي ظلم شیرو نکي لکه طالب شي کوي چې دغه شي خلک حلال نکي لکه بل ورځ چې پمړنی په توبرګو باندې وال چې په ژوندونه دغه شي په داسر سر په توبرګو وای تاسو دغه شي ظلم شیرو کوي دغه شي حلال کوي لکه تاسو شي حلال کړی تاسو ګوري چې دلته سوله راځي کنه راځي طالب خپل باندې تاسو ته تاسو په شو کې توپک ژدي کوي نه ژدي طالبانو چې کوم ظلم په دې افغانستان کې وکړ دې سره کسوک لښ کې نه روا وکړي دې چیغې وناري شروع کړي ما والله بالله که په هغو خلکو ډېرې پیسې سوځېدلی هو چې په ژوندونه یې دغسې په توبرګو والی وای ما به منلی وو چې یاره سربازانو د مور شي دیم سر هغه خان ولی چې په پکتیا کې دي د بند ساتونکی وو د مچلغو د بند ساتونکی وو نه په صفریه کې وو نه په صفردو کې وو نه د کوم کافر نه مخې ته روان وو نه شاته روان وو دغه د ایران منډي دلالانو په اشتادودو باندې وویست آیا دا بند اسلام ته خطر وو آیا دا بند چې جوړېده دا افغانستان ته خطر وو دا د پښتون کامپ ګټه نه وو د افغانستان ته یې کوم تاوان رسېدلی دی بند چې ته دې بند ساتونکی رانیسې په اشتادودو باندې یې ولې ته بیا ځان ته افغان یې ته بیا ځان ته مسلمان یې ته بیا ځان ته پښتون یې د ما اوس هم په خپلو خبرو ولاړ یم مخکې مې هم دغه ویلي دي چې تر څو دا نظام دا حکومت ظلم شروع نه کړي طالب سوله نه کوي والله بالله چې دا څومره بندیان یې پرېښول ظلم یې وکړ له دې ولس له دې ملت سره بالکل افغانان باید مخکې مې هم دا سل واري دا خبره کړې ده چې تر څو هغه عالم چې د موږ د کلي د بانډو خلک د ده پسې نیت تړي سي نیت مې کړی په دې حاضر امام پسې اول د خپل کلی د خپل ولسوالۍ د خپل ولایت هغه عالم د خپل ولس مجرم ده چې هغه حق ویل نشي کولی بیا هغه ملک د خپل کام مجرم ده چې هغه په خپل کام باندې دا غږ نه کوي چې راپاسئ په دې طالب پسې راجک شئ په دې طالب پسې طالب له کفارو سره وس سوله کړې ده په جاره باندې دلته ویلي دي چې موږ به په دوی باندې ټک نه کوو آزاد دې ګرځي وروره چې له ما سره جنګېزې نو د تا مرګ ماته روا ده دا اردو دا نظام سل وارې دا خبرې ما مخکې کړې دي چې که څوک د دې اردو خلاف خبره کوي څوک د دې ملي اردو خلاف وي هغه د ټول افغانستان خلاف ده دا اردو د یو کام نه ده جوړه شوې دا ملي اردو داسې نه ده چې خالي پکتیاوال دي پکې له خالي ننګراریان دي له مزاریان دي له وروره هلمندیان دي د افغانستان د ټولو قومونو دا یوه اردو جوړه شوې ده چې څوک له دې ملي اردو سره جنګېږي هغه د ټول افغانستان د ټولو قومو دښمن ده او چې ته د ټول افغانستان د ټولو قومو دښمن ته په کور کې ځای ورکوې د تا مرګ داسې روا ده لکه د یو لیونی سپي لیونی سپی چې کله لیونی شو له مرګ نه علاوه د هغې بیا بل علاج نشته که چېرته دا قومونه په طالب پسې راجګ نه شي که راجګېدی نه شي ورسره جنګېدی نه شي ظالمه په کور کې خو ځای مه ورکوه سا خیل د تا ضمیر داسې خیل تا ته اجازه درکوي چې ته یو داسې سړي ته په کور کې ځای ورکوې یو داسې سړي ته ته په کور کې شپه ورکوې ډوډۍ ورکوې چای ورکوې چې ته په دې باندې ښه پوهېږې چې دا سړی چې دا اوس امام مخې ته ډوډۍ شي دا زه دته طالب او ملا او پلانکۍ لقب استعمالوم دا به سهار چې څنګه د ما د کوره ووت دا به زما په مسلمانانو باندې جنګ کوي زما سړک به راته ورانوي زما پوهنتون به راته ورانوي او زما د دې وطن افغانان سربازان به درته شهیدان کوي نو له دې نه مخکې چې ته طالب مړ کړې د طالب نه مخکې د هغه سړي مرګ بالکل روا ده را دسي زه نه عالم یم هېڅ کوم داسې علم نه لرم چې په دوی کې ځان ته عالم یایي په دوی کې ځان ته پوه یایي هغه دې راشي ما ته دې ووایي چې د دې سړي مرګ نه ده روا والله بالله مرګ یې داسې روا ده لکه د لیوني سپي چې یو سړی په دې ښه خبرې چې دا به سار زما افغانان راته وژني زما سربازان به راته وژني د طالب نور کوم کسب ده طالب نور څه شی کوي په وطن کې د طالب یوه شنه ونه تاسې ما ته راوښئ چې په افغانستان کې لګولي یو متر سړک یې ما ته راوښئ یو د خدای پاک کور ما ته راوښئ چې طالب یو جومات جوړ کړی هر هغه سړی چې د طالب ملاتړ کوي لا د طالب د اخباره مبارزه کوي لا طالب ته وایي چې دا افغان ده هغه خو دې دلته راشي پرته له کنځانه پرته له دې نه چې سر درنه پرې کوم الالوم دي پرته له ټاپونه چې هله ته ملحد شوی ته پلان کیسه وی په سپینو مسلمانو د کوپر ټاپې لګولو نه علاوه د طالب چې څوک ملاتړ کوي را دې سیدی دې ما ته ووایي چې د طالب ما ته دا خیر رسېدلی چې د طالب له مدرسې نه د طالب له جومات نه د ما زوی ورور د قرآن حافظ راوتلی ده د ما زوی ورور کاري راوتلی ده د طالب په شپخانه کې د ما د مور و پلار علاج شوی ده د طالب له پوهنتون نه د ما زوی انجینر لا ډاکټر را فارغ شوی ده د طالب په جوړ سړک باندې زه خپل ولایت ته په دومره وخت کې رسېږم طالب کوم خیر تاته رسېدلی ده او بیا په دې نظام کې په دې فوج کې په دې اردو کې سیدان دی پکې د قرآن کاریان دی پکې حافظان دی پکې له تا نه د ښه پلار زمن په دې اردو کې دی ته څه خیل ورسره جنګېږې بیا طالبه تا ته سل وارې ما مخکې ویلي دي تر قطره پورې ما په تا باندې دا غږ کړی ده که ته چېرته افغان یې
ته چیرته مسلمان یې، ته چیرته ځان ته افغان یې، ته خو یو دومره افغانیت خو ته ثابت کړه چې د تا دا ټول چې په افغان یوه خبره هر خرکوس د کړې ده بیا ادبي ډېره مات هر دوس راجک شي دلته دا چیغې وایي چې یو د اردو سرباز د امریکایانو رانیولی او ورته ویلی چې لاس مه اچوه. د اردو سربازانو دلته ډېر بهرنیان مرداړ کړل. د هغه یو سرباز چې تر ګرېوانه یې نیولی و د هغه سرباز وار ډېرو سربازانو واخیست، دومره تا نه دي وژلي لکه دغو سربازانو چې مرداړ کړل. ته به څه وخت د عبدالسلام ضعیف د پرتوک پښتنه له پنجابه کوې؟ که ته چېرته افغان یې، ته چېرته مسلمان یې، د تا یو مبارز یو داسې طالب خو دې راجک شي، دومره غیرت دومره ایمان دې تیر کړي، داسې د پولیس مخ باندې راشي چې ته د امریکا طاقت لرې، ته د 38 ملکو دعوه کوې چې دغو ته ما ماتې ورکړې ده، ته دومره طاقتور یې، دومره زورور یې، ته چېرته دا پنجاب د تا بادار نه یي، دا پاکستان د تا بادار نه یي، ته د پاکستان یو بې درشي عسکر نه یې، د تا د مور مېړه نه یي طالبه، ته ولې غلی یې د پاکستان په مقابل کې؟ ولې خپله غږ نه شې پورته کولی؟ په کونړ باندې د توغندي دغه پاکستان راولي، د 80% خاورې واري ځان بولې، یو خرکوس داسې نه یې دا پاکستان داسې پاکستانه ولې؟ ماته تکړه یې، ماته تکړه یې. که چېرته دلته یو سړی د خپل فوج د خپل وطن د خپل نظام په ملاتړ مبارزه کوي، هغه ته یې چې افغانستان ته راسه سر در نه پرې کوم. آیا د خپل فوج د خپل نظام د خپلې خاورې دفاع کول کوم جرم ده، کوم کفر ده چې ته خلکو ته اختارونه ورکوې؟ او ته دومره دوس یې، دومره بې غیرته یې، دومره بې پښتو یې، دومره بې ایمانه یې، زه چې په تا باندې دا ټاپې لګوم چې ته د پاکستان یو بې درشي عسکر یې، زه ثبوت لرم، زه ثبوت لرم که ته چېرته د پاکستان یو بې درشي عسکر نه یې، ولې غلی یې ته د پاکستان په مقابل کې؟ که هغه د تا په هېواد باندې توغندي راولي، ته غلی یې، نه په ټویټر پاڼه، نه په فیسبوک پاڼه، یو مبارز د تا نه راجګېږي، یو مبارز د تا دې ته نه یي تیار چې ووایي چې یاره پاکستانه دا خو ته ظلم کوې، که نه نو یي سبا، که سبا نه یي بله ورځ، زه خو به یوه ورځ د دې دا د ما هېواد ده، دا د ما خاوره ده، زه په منحیث کې یو افغان یایم چې د دې عبدالسلام ضعیف پښتنه که ښه وو که بد وو، که د تا حکومت وو که د هر چا حکومت وو، دا د افغانستان یو سفیر وو، یو افغان وو چې وخت مې راغی والله دغسې د له سفیر نه پرتوګ وکاږم لکه د ما له یو افغانه داسې پرتوګ وکېش. طالبه ته ولې غلی یې؟ طالبه زه چې په تا باندې دا ټاپې لګوم، په دې دلیل یې در باندې لګوم چې ته یو سپی یې، زه په جاره باندې یایم چې مرګ په امریکا، مرګ په دا ټولو کفارو، ته که رښتیا پښتون یې، رښتیا افغان یې، لس ملټه د دې پاکستان خلاف خبرې وکړه. که ته د پاکستان سپی نه یې، لس ملټه په لوس مخ په لوسه کیمره باندې راسه، دلته په خپله سټوډیو کې کښېنه، د پاکستان ظلمونه بیان که طالبه، چې زه دې ومنم، زه درته تسلیم شمه چې ته یو خود مختاره سړی، د تا د پاکستان د تا ته معاش نه راځي، ته دومره نه شې کولی چې لس ملټه ته د دې د مور د مېړه خلاف خبرې نه شې کولی. باید بیا اشرف غني مېرمن یاد یې، هغه ته ښه تکړه یې، وزیر دفاع ته توهین کوي، ارک ته توهین کوي، زما ټولی اردو باندې د کفر ټاپې لګوي، د ما په مبارزینو باندې ټاپې لګوي، د ما په عالمانو باندې ټاپې لګوي، دا ډالري ملا ده، دا پلانکی ملا ده، دا ډینګی ملا ده. یو سړی د نبی کریم صلی الله علیه وسلم په ممبر درته ناست دي، په قرآن درته ثابت کوي چې ناروا یې، له دې مکې نه، له دې د دنیا ټولو عالمانو د حرمین شریفې نه غږ در باندې وسو چې طالبه غلط یې، ګرم یې، ناروا یې، لیکن دا ټول تا ته کذاب او نصاب ښکارېږي. یو دا د مور میړه دا پاکستان ته په حقه بولې، د دې معلومه ده چې ته د دې سپی ستا د مور میړه ده، دا پاکستان راځم د تاسې موضوع ته چې تر څو دا اولس راجګ نه شي، تر څو دا اولس د دې طالب خلاف غږ پورته نه کړي، او لا دا حکومت داسې ظلم شروع نه کړي لکه طالب یې چې کوي، چې دغسې خلک حلال نه کړي لکه بله ورځ یې چې په مړینې په تبرګو باندې وویل، چې په ژوندون یې دغسې په دا سر په تبرګو ووایي، تاسې دغسې ظلم شروع کړي، دغسې یې حلال کړي لکه تاسې چې حلال کړي. تاسې ګوري چې دلته سوله راځي که نه راځي، طالب په خپله باندې تاسې ته تاسې په پښو کې توپک ږدي که نه ږدي. طالبانو چې کوم ظلم په دې افغانستان کې وکړ، د دوی سره که څوک لږ کې ناروا وکړي، دوی چیغې او نارې شروع کړې، ما والله بالله که په هغو خلکو د هېرې په زړه سوځېدلی. هو چې په ژوندونه یې دغسې په تبرګو والي وای، ما به منلی و چې یاره سربازانو د مور شیدې هم سر. هغه خان ولی چې په پکتیا کې د بند ساتونکی و، د مچلغو د بند ساتونکی و، نه په صفریه کې و، نه په صفردو کې و، نه د کوم کافر نه مخې ته روان و، نه شاته روان و، دغه د ایران منډي دلالانو په اشتادودو باندې وویست. آیا دا بند اسلام ته خطر و؟ آیا دا بند چې جوړېده دا افغانستان ته خطر و؟ دا د پښتون کام په ګټه نه و؟ د افغانستان ته یې کوم تاوان رسېده دی بند چې ته دې بند ساتونکی رانیسې په اشتادودو باندې یې ولې؟ ته بیا ځان ته افغان یې، ته بیا ځان ته مسلمان یې، ته بیا ځان ته پښتون یې. د ما اوس هم په خپلو خبرو ولاړ یې، مخکې مې هم دغه ویلي دي چې تر څو دا نظام دا حکومت ظلم شروع نه کړي، طالب سوله نه کوي. والله بالله چې دا څومره بندیان یې پرېښول، ظلم یې وکړ له دې ولس او له دې ملت سره. بالکل افغانان باید مخکې مو هم دا سل واري دا خبره کړې ده چې تر څو هغه عالم چې زموږ د کلي د بانډو خلک په ده پسې نیت تړي سي، نیت مې کړی په دې حاضر امام پسې، اول
د خپل کلی د خپل ولسوالۍ د خپل ولایت هغه عالم د خپل ولس مجرم ده چې هغه حق ویل نشي کولی. بیا هغه ملک د خپل کام مجرم ده چې هغه په خپل کام باندې دا غږ نه کوي چې راپاسئ په دې طالب پسې، راجک شئ په دې طالب پسې. طالب له کفارو سره اوس سوله کړې ده، په جاره باندې دلته ویلي دي چې موږ به په دوی باندې ټک نه کوو. آزاد دې ګرځي وروره، چې له ما سره جنګېږې نو د تا مرګ ماته روا ده. دا اردو دا نظام سل وارې دا خبرې ما مخکې کړې دي چې که څوک د دې اردو خلاف خبره کوي، څوک د دې ملي اردو خلاف وي، هغه د ټول افغانستان خلاف ده. دا اردو د یو کام نه نه ده جوړه شوې. دا ملي اردو داسې نه ده چې خالي پکتیاوال دي پکې، لا خالي ننګراریان دي، لا مزاریان دي، لا وروره هلمندیان دي. د افغانستان د ټولو قومونو دا یوه اردو جوړه شوې ده چې څوک له دې ملي اردو سره جنګېږي هغه د ټول افغانستان د ټولو قومو دښمن ده. او چې ته د ټول افغانستان د ټولو قومو دښمن ته په کور کې ځای ورکوې، د تا مرګ داسې روا ده لکه د یو لیوني سپي.